د غزني خوږیاڼو ولسوالۍ عمومي لار چې مخکې له خراب وضعیت څخه موټر چلوونکو شکایت درلود، د اسلامي امارت له لوري نږدې 2 میاشتې وړاندې د جوړېدو کارونه پیل شول او خلک یې جوړېدو ته خوښ دي. موږ له امارات هم ډېر خوشحاله یو چې دغه سړک موږ ته جوړ کړی او موږ ډېر په مشکل کې گرفتاره وو. ډېر سړک مو یو مریض چې پیدا سو، مریض په 3 ساعته په 4 ساعته کې با کلینیک دغه ته نه رسېدی یا شفاخانه ته نه رسېدی. مردم در تکلیف بود زیاد، خیلی زیاد. حال دیگر روز تا روز آسودگی خدای پاک برقرار داشته باشه، دولت اسلامی را زنده باشه، خدا نیزم پیشرفت خدای پاک پیشرفت بده. د دې لارې موټر چلوونکي هم وایي د دغه سړک په جوړېدو سره به د غزني جغتو ولسوالۍ اوسېدونکو ته هم په ترانسپورتي برخه کې اسانتیاوي رامنځته شي. اسلامي امارت چې دغه ډېر خوشحاله یو چې دغسې پروژې موږ ته تکمیله کړي او دغسې پروژات راته مسایره کړي او دا کار یې موږ ته روان کړی دی. موږ ډېر له اسلامي امارت څخه له دغه ګلبل شرکت څخه ډېر خوشحاله، ډېر تشکر یې لرو. په ورته مهال د دغه سړک د جوړولو د پروژې مسؤل وایي هڅه کوي د سړک د جوړولو کارونه د انجنیري له معیارونو سره سم مخته یوسي. پروژه تقریبا نوې شروع شوې ده، خو د دې سره نظر دې ته چې وخت کم تیر شوی او کم وخت تیر شوی دی، کار ماشاءالله ښه په سرعت باندې روان دی. تا 15 کیلومترو ته 15 کیلومترو پورې دغه پروژې هغه وایډنینګ یا د سړک مسیر چې دی یو بغل او بل بغل ته پراخي چې دغه مکمله ورکړل شوې ده او 15 کیلومتره په شاوخوا کې د دې دغه سابګریډ طبقه چې دا ټاپ شوې ده او نور به ان شاء الله ورځ په ورځ په خپل سیستم باندې مخته ځي او سرعت پیدا کوي. د غزني د ټولګټو چارو ریاست مسؤلین وایي د دې ترڅنګ د اجرستان ناوې ولسوالۍ او غزني پکتیکا لویې لارې د جوړولو کارونه هم جریان لري چې سلګونو خلکو ته پکې د کار کولو بوختیا رامنځته شوې ده.